چې اقبال پلازې ته مر راځي دلته اجراګان جیبونه وي موبایل هم پټې غلاګان هم کوي د هغې د پاسه چې دا راځي دا خو دې سر راغستی یو د پولیس هم ورته سړي شوې ولې چې د هغې زور دی نه چې کله دانه دا شوکه کول دوی ته دوپړې غږې دی کوم داسې نه نه داسې دوپړې نه غږې دی نه دلته خلک د هغه له راځي مونږ چېرته اجتماع له بوځي نه هم تبلیغ له بوځي دلته خلک صرف یا پاله اجراګان باندې نو بس به دنه لاړ چې کار سو سره به هغه بس قرباني بنه مطلب دا چې تم جوړ غر کې نه نه چانه لا کربې و چانه شل زره و چانه شل زره وای تاسو کو هم دا ګین جاګان څه څه دنه وښته سلوي زره روپی یو پین او دوی غړې خ اوس روزه را روانه ده کنه روزه کی روزه کی هم ترتیب سی روزه کی هم دا ترتیب چې واپس چھٹی آنی بکو یو میاشت سبق روزه کی میاشت تاسو پروگرامونه نه نه روزه کی پروگرامونه نه نه دا ټول مرګری بزی بیا ټول مرګری خپل کورون ته زیه نو بیا پلازا خالی پلازا خالی او قدر منو او چونکه روزه را روانه ده مونږ هر کال په دغه روزه کی د دې مرګرو هم ډیر خیال ساتو دا زر به هم ان شاء الله لذیذ زمون چې څه قسمه تقسیمی کپټ پنی نو ان شاء الله دوی سره به کو نو کتا سو مطلب دلته سوکنه ک دلته کې بالا خانو تا دلته مونږ یو ز خپل صدر يم د پلازې زمي ماده سي کم اجراګانو کورونه نشتا مور پلاری نه پری دي ناغي ما سره پات کیږي دا ری تعداد څومره دی تا غي به د 10-15 کسان ما سره روجه کی 10-15 کسان باقي ټول لړ شي باقي د چلګه چا خپل فیملیان خپل کورونه یغي لړ شي خو لکه دا 10-15 دای چلګه خپل کور ته نه انوایټ کوي او دی زم نه مور پلاری نه دغه کوي کنه نو هغه ما سره بیا روجه کې پاتې زه زم خو زما ځې کولا وی د خپل خواجو سره د پاره لکه په خیراتونه خو په اقبال پیازی پیجړاګانو کې ګزه کچ دا ټول مسافر دي او ټول لکه دادی چې په 30-40 نه بر دا خو پروګرامونه لم خلک نه انوایټ کوي او بل سلیم نه ولی خلک نه انوایټ کوي نه زاړې دي کنه نو دا خو په اخر لکه چې کم دین او هغه خو بار خو کلی اجراګان دي خو ګډي کې دا چې په اقبال پلازا کې کم اجراګان دي هغه ایکسپایر اجراګان دي اه هغه زاړې اجراګان دي ګډا نه وتی دا ګډا نه وتی دي او د دې تعداد څومره دي ته دې به دا 120-130 کسان دي نو دې روزه کې کبیا موږ بسم الله کول نو دا مو موجودي اجي بالکل زو يم کنه ډېر ډېر مهرباني زبستانه بیا ستاسو نمبر ول اند سر به کنټاکټ کوم خا دا مرګرم تاسو سره سویل غواړي نه اوکي موږ سویل نه غواړو بس موږ کور مسله ده کنه بس نن پریګي دي کنه لکه دې سره پراتي وځي سره تاون تاسو کې دا تاسو ور سي دي بس موږ د پاره ټانک یو سو مچ اوکي الله الله رحم داروغ وای دا چې کوم دی راغلی اورګا چې خبره خو کی کړه کیمرا خو تاسو سره کیمرا دا او موږ سره سکرین لګیدلې راشي تاسو د جمعې د شپې کې تاسو نه دا بینر یو ګردرو څخه ما دی کیمرې ته ځان نه راوستو صحیح خو دا بینر لګیو ګوره ته دی کې ویلې چې دلته کې مرازي دا موږ ته حکومت لګولې دي دا ګوره دا بینر دی کې سلی کلی دي تاسو وای یو څه دی کې دالی کلی دي او دا سکارې چې دا سره دا ولا پیسې ورکړي دا کیمرې دلته لګیدلې دا خو دروغ نه وای لکه به خاموش اختیار کو دې که خبر را لمو په ارنو لګو دا څه سيزون موږ تاسو سره شریکول نشو بخنه غواړو اجي سبا به دې سيزون به قلار شو تاسو نه دوی دوی د سواغ شتل بیا څه سيزون نه وغشتل سلوي غزر روپی یو پین او دوی غړې دا سو کسانو دا دوا کس زونی ولم دا دا نه سبا روکه چې خبر وسره کوم ته ته پوز نه کوم ته چپ شکر دا دا خواجه سره او خواجه سره او نه چې کله دا نه دا شو کول دوی ته دوپړې غږې دې کوم دا سيزون نه نه دا سيزون دوپړې نه غږې دې قربان دي شم سر ٹھیک شو ډیره مهرباني پولیس والا مرګي راغلی بدی وسر خپل کاروي کې جی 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 ګورا پوسټ خبر پوسټر کې مختصر خبرې سې سيدي عزت وایي پرې پوسټر کې مونږ دا کیمرا مخامخ دا پوسټر کې مونږ دا لګولي چې اقبال پلازې ته مر راځي دلته اجراګان جیبونه وي موبایل هم پټي غلاګان هم کوي تاغې د پاسه چې دا راځي دا خو دې
سر راغستی یو دیک دادی لیکلی د خپل جیب خیال ساته د خپل ځان خیال ساته دا پوسټر دادی مال ګولی بار می دا کارم شروع کړی چې خلکو دا کار مونږ نه دی چالو کړی دا غریبانان جاګان د یو زیبل زین راځي دی به 40 50 هزار کرای به کم زین ور کوي مطلب دې دلته شو کم کوي خلک نه موبایل نه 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 موبایل نه شو کېلی دې کې خپل خارق ته مونږ چې دا پښتانه راځي نه دلته دی پلازې ته دا پوسټر هم دی وجه لګولی چې دا دلته کې پلازې ته نه راځي بس خلک وی کنه اقبال پلازه کې ماحول ډیر خراب مونږ چې ناراضي دا خلکو اصل خام یو تپوز دن کوم دا دا سنبالا ډیر ګران کار دی ولا ګیرنی بس حالت اوس خبرې کوو دا کیمرا مې مرو ګورې نو د دې خاغلی چیک اپ کو مونږ ان شاء الله دا هغه هم په کیمرا کې راځي رسول تو کر ولی ولی دلته خلک جمعات راځي دلته خو نه د مرکز لارشته نه د جمعات لارشته نه دلته خلک د غل راځي مونږ چرته استعمال بوزي نم تبلیغ لبوزي دلته خلک صرف یا پالا اجڑاگان باندې دته یا پلازي ته دی آیا اړې راځي دلته سم سړی نه راځي نه د جمعات مولا په پلازا راځي دا خلک دومره سپکره دا ولی دا مې زګه دا د پښتنو د پارچا پښتنو مونږ سره کوم دا وکړو هم خو تاسو ته غان کړو دې ان کو دې نمګ د دې ماحول تر ورسې زم چې دې لم په واره باندې زور کو ویني استاد علي باسي دې برازي نه دا خو موږ د دې پارکړ مخکې موږ دالي باسه چولو چې سکولونه تتلو جماعتونه تتلو دالي باسه اختیار کړو تدې په شان سم خدام خلکو دې لکان موږ په زور بوتلو دې ما دې پښتنو موږ د معاشره را کړی دا زم چې دې ما پښتنو موږ ویني اوس کو ها ډېر ډېر مهرباني زموږ نه لاړو چې لاړو ته پاک پروردګار الله چې تو به بو باسه او د اقبال پلازې دا زما بل پروګرام خو دی دلته دومره علم ولړو طارق صاحب راته د علم وغي په خبر کې چې د اقبال پلازې مخامخ تیرې کنه بلو مخلوق په ولاړی ماشومان لا ځوانان لا دا په ټول ولاړی بس الله دې رحم وکړي نو السعودية ڈبل ایکشن کیمیکل برانڈ پاور میجک واشنگ پاؤڈر واشنگ پاؤڈر سے ہوں اب کپڑے زیادہ ملائم رنگ کھلے کھلے اور بہترین سفیدی السعودية ڈبل ایکشن واشنگ پاؤڈر کیمیکل برانڈ مینیجنگ ڈائریکٹر منظور حسین الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری تل تسل راغلی د اقبال پلازی مخه مخوره دوره د غو سکول نه راغم سکول نه راډه زکو تل روانه ما نازو یز روانه ما ودي تل تس کار کې ز لاس گاډ چلم پیپل منډ کې دا وګور غو بل دل تل مناس بس د ته ضرور لا راغلی مو دا خبرې د تس کار گل ده زو خو یاره ثنکانی کوم پر خود له دے دا لړګي کار کوم خ خ خ دا سکولونو کې خ پړ خو سشتې نه یاره اړه کیسه ده یار دا دا شیلری شیرو خان نه دي څه شیلری شي دا جړغان نو دا کور دا ټول مخلوق ته ولاړ دا مخلوق زکه ولاړ دي ته چې ولاړی دا ټول ماشومان کمیو دي دلته ولاړی دا ټول دا معاشره خرابيږي بکار دي حکومت ته دا لری کوي دا د مونډورا سي دا قصه روانه دا بس دا حکومت نشي مندول زکه روانه دا بس بيوسه وي کنه جی صاحب جی صاحب حکومت ارڅ کولی شي پوری شي شي کولی شي دا بندولی شي ولې شي بندولی شي دا ولې نه باندې نو بس چا دې دې سو طریقہ وای کنه وزیر اعظم بدلول شي دانش بدلول شي دا اوس وګوره وخصابت وزیر اعظم بدلول شي چی په افتاب بدلول شي او په خپل دغه بدلول نه شي دا شي ولې روان دي نه دا دا پولیس هم ته سړي شي ولې چې دا غي زور دي دا غواره په خپل راشي خلک باندې کی دا ماشومان ماشومان نازي او دا دامن ول دا را و دغه لګي چاله کړه ولې راځي تاسو خپل مزرال باندې کې تاسو درته راځي ته دلته څه کار روزګار کې او دا ګاړې چلو گندگیری دے گا جی الکان توڑ تباہ گئی لگی آدھی اقبال پلازا
پیسې چوي ځان غیب کی موبایل چراشي موبایل دنه سړی سره ورشي بار چوروزي موبایل ورتي ز پیسې به ضرر خلک دي دا به ضرر خلک نه دا غدا پاټک ګنګپان دي غزان نه جلاګانې جوړ کړی دي ها نو دی غړی کی کنه غړی نه دی نه غړی کی دی غړی کی نه دی چې غړی دل نو دی بدا کار نو خدا د دی روزګار د دی پیشه ده پیشوي نو خلک به دلته ولی راضی چې نو دا بس خلک په دی وجه راضی چې غی ته پته نه ته بار ولاړ ته اشاره کی تا دن نه کی تا نه پیسې وای دا خکاری ولی دن نه نو دا بس خلک نه ویږي کنه دغه خو بیا خلک هم قصوروار دي کنه نو خود قصوروار دي مونږ عوام نه بیږو ول زنه پویګم بیا بل نه پویګي بیا بل نه پویګي پیشوي دا ولی دا روزګار دا حکومت ته پکار چې دا بند کی حکومت لدا حکومت پدې نه اکشن اخلي تاڼه ور سره ملو دا هر څه ور سره ملو دی ولی ملو دی ولی عوام غر کیږي هم د دې د لاس غر کیږي دا چې غر کېدل نه سم دمبو اقبال پلازا اقبال پلازا په جرمني کې یادېږي په لندنونو کې یادېږي ولی مشهور شوې ده پس پدې شکر ډاکو په شکر ډاکو باندې راځه زه دې ورولم جيب کې موبایل چې روزم موبایل بني پیسې ممني ولی زه ته ولی زه ولی زم نو ولی لاړ شم دا ما کار څه دي پیښوي دا ما کار څه دي خو اشاره کوي رانو دار په ابل اور سړی راغلو د کابل افغانستان او مریض را وستو چار لا ګربې وی وغشته دي پولیس یې په سره وستو پولیس ورته پیسې درته نه ملاويږي زه هغه دلته جړل پر یادې کو ډیر مهرباني خو ډیر خپه دا ولی بس وکړه ته سوې خو نه نه جی نه ته ریبرن من قتل نو نه نه سمې قتل صحیح شو ډیر مهرباني جی جی را دې خوشا تا نظر قربان دا نفس چې کوم دې کنه جی د جمعه د کوټي د کوټیم نه پټکیم چې والے کنه او د پولیس نشه د ځان پسې راکاږي هغه سره نفسي خو دیو چې کله د ځان پسې راکاږي اشاره کوي کنه اړ یو دي اشاره کوي دا خواہشات یو چې نفس چې کوم دی دا غوډه زور ور دی په انسان منی نو بس به دن نه لاړ چې کار سو وسره به هغه بس قربانې بن مطلب دا چې تم جوړ غر کې نه نه زلېړي والے ما زلېړي والے موږ سبزي خرڅو روټ خرڅو کنه تا دا غمنګ وې کنه جی د دې مخنیوي او څنګه بکیږي دا دا اوس الله ته موږ ما سره سلور میشي ملګری دي لید الحمدلله ما سره چې لکه مې وو کوټه تم تشکیل شوی موږ سره یو خو دې چې کله ولګي کنه الله پاک ور ډیر ور ور دی زندگی بدلول ول الله دی او دین بیا خدای ډیر زبردست کار ډیر وی ډیر موت موت موږ لس کسانو دی یو کس جوړو نه به کار کوي چولې سم دا فیصله وکړي چې ډانس لبې نه بوزینو دی با خپل بدل شي نو بس دا به یار سړی خپل دغه دی کنه موږ الحمدلله ما سره تلو چې لکی باسیت نامه هوا او الحمدلله تر اوسه پر ار کل سلور میشه ډیر مې نوخه پړس شته جی جی الله دې لره مهرباني ښه شان سم ځا الله دې مچ الله دې لره ډیر مهرباني ډیر مهرباني اجي سپتا سخم دې پلازې سره بالکل خوا کې د غزې کې او جیو کار روزګار او جیو دا سدي دا بده دې بندیز بو سنگ راشي چې دا دا هم د چا بچی دي کنه چې پنې کې شي او نو دا خو داسې دا چې دا معاشره ټول دی خراب کړه ځکه دې کې واړه واړه د سکول الکان دا نور داسې چې ګورم دې معاشره کې تل ترازیل ته ولاړ وي لکه دې ته ګوري دې اشاره و غلطه داسې غلط حرکت ور سر کوي کنه نو دا شی په کار نه دی ځکه دې معاشره دې سره خرابېږي دا په کار دی چې داسې یو محفوظ ځای ته لاړ شي داسې یو ځای ته لاړ شي چې مطلب دا دی هلته دې خپل یو دغه برابر کړي خلک دلته د کروڑو روپو بزنس کوي او بزنس مین خوري زور ور سړي نه څه بندیز نشته تاسو چې دا باور کوي چې دې دکاندارانو اکثر دې ته پارټیشن یې ولګولي د دې د پاره چې موږ باندې د شکل نه لګي اوس کومنګ دا بډا تا تخاری کسبنګیره تا تخاری په دلا تیری کینو بیا بم دی اشاره کوي لکه دا شیخو په کار نه دی ماشه تاسو خبر په ګل بدله خدا دا بچا بچی دی کنه بلاری شي ودی ست انتظام یې نشي کېدې چې دام په لار شي دا ډه بند شي یو خبر از دام کو مجید دام د الله مخلوق دی دې سره هم یو هیلپ په کار دی خدا حکومت لا په کار دی او د غیله په کار دی چې دی له خاص ځای ور کی د دې یو خاص د تنظیمو کی نو دا شی وځي کې کبه د دې پروګرام لذي که هر څه لذي نو پداس کې نه د خار په منځ کې چې دا سه معاشره کې دلته ټول ګډوډي راشي روزگار کې پټه کار پټه دا د اقبال پلازې ما هم مخ دای راګان ټول ولاړی ماحول ډېر خراب وي دې حوالے سره علماء کرام خپل کردار ادا کی کړي والله بس کوم څوک غلط کار کوي یا غلط کاری نو بس سبب وي یار عام ولس په دې باندې دوی سره ولې خبرې لګي بس دې باندې مړ د حکومت چارواکي څه کار دغه نه ساتي نه تا نه کچره ولې فیل دي په دغه خواجه باندې خو دوی خراب دي چې دوی هغه پیدا غنه کوي څنګه غرض نه کوي کنه او یار خواجه سره د معاشري امنګ سره
دلته ژوند تیری دوی سره تړلې څه تکالیف دي مونږ هغه تکلیف نه لرکو د دوی نه اوس دا مونږ اورو چې دوی موبایل مری شکم کوي نو قدرمنو دې ته م قتل پکار دي چې دې کې مونږ څومره هده پورې قصوروار یو هغه سړی که دا کار کوي نو زمونږ کوم څه ذمواري جوړیږي چې کوم د معاشرې هغه خلک چې کوم مخوریزه دي یو ښه سوچ لري پکار دی چې د دې خلکو سره م کینی د دین هم تپوس وکړي چې ستاسو مسایل څه دي زما په خیال چې سړی نار شي هغه نار څه پاتې شي دا خلک په ژوند معموره نه دي د دې نه ډېر سروک دي که چېرې د ژوند وسایل د دې تمبول رالل نو بیا به د اقبال پلازې مخامخ بلها تبلیغیان ولاړي او یو یو حاج سره به ځي اشرې له الله دې وکړي چې داسې ماحول پیدا شي چې مونږ ټول دوی ته دا ووایو چې تاسو زمونږ رونه یې تاسو ګډاله نه یې جوړ دا د تماشې د لوخې ته مو تا جوړ کړي چې ستاسو شاه زلمې مشر کشر د دې پلازې مخامخ ولې ولاړي دا پلازې اخر ولې بدنامه ده پای کې مونږ خپل ځان ته هم قتل پکار دي بلا خاغلی ولاړ دي دا تاسو دوی ته هم اکدم زما اواز ته ډېر لری لری پوری هم زی چې ځکه په دې لار تیرېږم بلا شاه زلمی ولاړي نو سړی حیران شي چې دا خلک څه ته ولاړ دي فیصله پتاسو.